دا شعر دی زدا د خکلیو چم دی دای کرامت دی دا د خکلیو چم دی دای کرامت دی په مېده مېده ما خام پر خرووري واه ډېر ښه او نیمه شپه او داس پګمې د څور لسمې نیمه شپه او داس پګمې د څور لسمې ویخیم ستوریو ته په بام پر خرووري. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم تاسو لن مدین زنو نیوز بیا شعر شعر پروگرام کې حاضر یم نیو ویډیو سره او نیو شعر سره. زه موجود یم مسرور ورغزی سره. مسرور ورغزی هم ډیر ښایسته لیک لیکي پښتو شعری کوي د مونږ قوم ترجمانی کوي. ټول نوارو ته پروگرام کې هرکلی او ډیر مینه. مننه لن مدین صاحب هرکلی روش. ډیر مننه مسرور صاحب. سم اخنه شعر شعر شروع کړی یار تقریبا 2000 دریم خو شاو داسې وو خو چې کوم شاعری زکوم هغه 2003 نه ابتدا دی او 2007 نه بیا لکه څه په لیک باندې مطمئن یم. ښه او شعر شعری کې دې استاد شته او که نشته؟ بالکل استاد خو ضرور وي. بالکل استاد شته. هغه څوک دی؟ هغه مولګه دی ابتدایي زده کړې لایک صاحب دی. دی یو بل ورور دی شاهد افریدی. صحیح. موږ هم نږدې ملګري یو ډېر سره پاتې شوي. صحیح. او غونډو ته تلو راتلو خپلو منځو کې به په طرحو غزل لیکلو. صحیح. او نو مو د کافیه ردیف وغیره دا مغونه زده کړې کړي. صحیح. آیا د شعر شعر ته ویلې راغلې څه وایې کېدای شي؟ ډېره شوخه پښتنه دی خو شعر و شاعري ته او یو درد وی سړی زړه کې هغه رو ولی زړه کې احساس لکه هغه لیک په غم نه کنه درد ولی کلی شي سړی. یو په ختنا بالا کوم کنه لکه مونږ د کتون کې اکثر چې شیرون کس یو اکثر مرکو مرګل کې سیاي دا په ځو باندې بسا شي کې زړه نه غم جان ای دا خبر احتیاط کنه اسې د خلکو جوړ کړ نو مینه خهر ژوندای کی هغه هر هغه ولی کنه مینه لازمه دی خو مینه محدوده نه ده تو یو شی پر محدوده ای کنه مینه داسې لکه می مرګره واغه خبره کوله سو مجاز نه سړی حقیقت ته رسیدي کنه او مینه ابتدا کې مجاز به حقیقت ته رسیدي. ای تو اوس تر اوسه پورې کور په چی کې زیات کړی شعر غزل نظم په چی کې زیات کور کړی چی سره شوق لري؟ وو د نظم برخه کې غزل لیکلای شم او چربې ته مې هم لیکلې ده. صحیح. اټ پیزا او داسې لیکم او جی آی ترنم دشتا کنيشت ترنم بس گزارا کوم مرګري کوي کله کله. جی خو یې تو کور په چی کې زیات کړې پین کې لبي شعر نه کیه رماني په کوم شعر او حال ساتو شعر زیات لیکلې یاره بس کوم وخت مومن کوم ولم هم مومن رغلې دي. صحیح. کغه حالات کغه مینه یاد کوم واغد نه شي کوه هغه به من مالک لګړي جی بالکل حالت باندې بوس زیو تر بده وکړه چې حالت دلته ډیر زیات کړکی چن تیر شي. صحیح. جی په تو بوس موږ سره کوم مدل شعر شریکه مو سفرې ایش یدا سی نور سره کوم شعر نو هغه تاسو غوښتنه دی کې تاسو سیاسي شعر غوړو هم وکا دی حالت غوړو کا ډیر بخښ سره دا شعر نو غوښتنه کوه غوړم چې یا رومانی وي اور یاد دی ملک حوالی سره مینه حوالی. بالکل بالکل ان شاء الله. دا د خکلی چم دی دای کرامت دی. دا د خکلی چم دی دای کرامت دی په مېده مېده ما خام پر خره وری. واه ډیر ښه. نو نیمه شپه او داس پګمې د څور لسمې نیمه شپه او داس پګمې د څور لسمې ویخیم ستوریو ته په بام پر پر واه او مون کتگی یو نزغم مشتا مسرور. مون کتگی یو نزغم مشتا مسرور تو گل روح یو دمو دام پر خر. واه واه ډیر خان ډیر خان بل غزل المدین سیم. دستر گو غشی په هدف پریوزی. واه دستر گو غشی په هدف پریوزی زړه خامخا په یو طرف دی. وا ډېر خدې زر بیا مننه. د سترګو غشي په هدف پریوزي
زړه خامخا په یو طرف پریوزي شعر دی زه یو چا می بیا د زړه کوټاړنګ کړه یو چا می بیا د چا یو چا می بیا د زړه کوټاړنګ کړه په دې به بیا څومره مصرف پریوزي واه ډیر ښه دی انا یو چا می بیا د زړه کوټاړنګ کړه په دې به بیا څومره مصرف پریوزي واه او شعر دی زه چې زیا کیږي قیمتي خبره چې زیا کیږي قیمتي خبره بویا لالونه لسدف پریوزي ډیر ښه دی ډیر ښه مننه بیا شوړه چې زیا کیږي قیمتي خبره بویا لالونه لسدف پریوزي حسن دې څه دی معجزه ده د نور حسن دې څه دی معجزه ده د نور لتجلیو د محرف پریوزي ډیر ښه ډیر ښه حسن دې څه دی معجزه ده د نور لتجلیو د محرف پریوزي ډیر ښه مکتدا څه ټول په یو زړه په یو غږ مسروره ټول په یو زړه په یو غږ مسروره خال ته یې څه د بڼو صف ډیر ښه ډیر ښه مننه ټول په یو زړه په یو غږ مسروره خال ته یې څه د بڼو صف پریوزي ډیر ښه مسرور صاحب که تاسو موږ سره داسې شعر ډلی کړو په خپل ملک حوالی سره مینې حوالی سره مشر لیکلی ډیره بالکل بالکل یو نظم به درته وایم د 14 اگست په موقع مې لیکل شوی و او دا غزل سیاسي غزل دی نه غزل مطلب دی چې 15 ورونه یو او یو زمونږ کور دی پنځه ورونه یو او یو زمونږ کور دی هر د دې وطن خوخوږی زما ورور دی ډیر ښه یو ځل بیا 15 ورونه یو او یو زمونږ کور دی هر د دې وطن خوخوږی زما ورور دی داسې مه وایا چې غم ته یم یوازې داسې مه وایا چې غم ته یم یوازې درد یې زړه ته ځي که هر اندام په اور دی ډیر ښه یو ځل بیا شورته داسې مه وایه چې غم ته یم یوازې درد یې زړه ته ځي که هر اندام په اور دی روان کړی یم ځان پسې مې بیایي روان کړی یم ځان پسې مې بیایي په دې خیال کې مې یو تت غوندې انځور دی ډیر ښه روان کړی یم ځان پسې مې بیایي په دې خیال کې مې یو تت غوندې انځور دی ښه د دې صحرا نه کومې خواته لاړ شو سروان صاحب ښه د دې صحرا نه کومې خواته لاړ شو خاموشي ده او په ذهن کې مې شور دی ښه د دې صحرا نه کومې خواته لاړ شو خاموشي ده او په ذهن کې مې شور دی او دلته هر چا ځان له ځان له ګټه یوړه دلته هر چا ځان له ځان له ګټه یوړه یو مسرور دی چې د خپل ولس غم خور دی واه ډیر ښه دی ماشاءالله مننه مسرور صاحب که تاسو یې کوم کتون کې تبي خاصه د پیغام شعر شعر حوالی سره بس نور حوالی سره پیغام لري ورکولې شو مننه ول خد تاسو چې نن ټیم ډیر مننه د کیمرامن هم ډیر مننه تاسو را تاک هم ډیر مننه او بیا د تاسو د ټیم مینوالو ته سلام پیغام خو موږ به څه پیغام ورکړو خو دا به وایو چې موږ پښتانه چې کوم دي هر یو سیاسي لیډر پیژنو خو ځوان نه پیژنو بس صرف دا پیژنو زنده باد مرده باد کم از کم چې څوک چې زنده باد مرده باد یې لږ سوچ کول په کور دي خپل ضمیر سره سوچ کول په کور دي خپل ځوان پیژندل په کور دي ان شاء الله د مور اتم کې به یو خرو خان فرخ ډیر مننه ډیر مننه شکر جی قدر مې کتن کو دا او مسرور او غزه صاحب د کورمی خصا شعر د کورمی ستلوک لري او ډیر زبردست شعر او شعر او شعر کوي موږ د غواج نو تر وغو ان شاء الله مونږ کوشش هم دا دی چې موږ د خپل چینل باندې داس ویډیو کوي پوسټ کړي چې په خلکو په خولې په مخ مسکرار ولو ډیر مننه دې ویډیو کتل تر بل ویډیو پر خپل مدینه ورته ورکړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ